Cruz, Petrov, Jan Muhlgra, Bruno. Colombia, Sancho, سر متعلقه من محمد سعید جهان قربان طرف کا گیم کو تو شمالی وزیرستان سے ڈیر چلن تا ڈیر ٹیم نا دی شمالی وزیرستان چا پون پاکستان سے افغانستان سے گرزی او پخپل خرچے بندے او چٹن منٹینا کو تو ڈیر پینلی نا وگاٹا اج مستر سپورٹ سہولیات مستا جی کم سہولیات 15 غاشی دی لکی شی دی خاص سہولیات مستا مستا سپورٹ بالکل مستا حالات تو وجہ سرا ڈیر مستر سٹڈی لگا دا کو سہولتین نستا دی مستا جی کم سہولتین دی سپورٹ تی اگا یو انستا نو نو محمد اسرار دا اسرار بنگش وزیر ڈاکٹر رمین صدریاں او دا ٹورنامنٹ میچ جوړ کړه دا یعنی ټول پاکستان خلک دی پر او دا ٹورنامنٹ میچ دغه پر جوړ کړه دا چې میچ دغه خلک ته شي چې یعنی باندې علاقہ چې ما دو ان شاء الله عزیز ډیر امن پرسته علاقہ دو بهترین علاقہ دو بهترین خلک دی او د فوټبال او د کله کله ثقافت ډیر زیات شوقین دی او دا خلک کیم دی دړه در شوق سره درېمي پاکستان کونه کونه ټیمینه او درېمي یعنی افغانستان تر خیس ترسا ټیمینه او درېمي او په دا ټورنمنټ شه ان شاء الله او عزیز شرکت کوي او صرف خالی میرزا حکومت ته پر هغه چې میرزا رئیس قسم حکومت هیڅ قسم تاون نه دکړه په دغه غشې د پیسې مالی هغه باندې میرزا زون نه لګیای زون نه خرچه ما ځکه زون نه پیسې مې سه لګای او دا کم اس کم په یو میچ باندې میرزا 20 20 15 15 10 10 هزار روپیه خرچه کوي یعنی میرزا تقریبا 3 لک 80 هزار روپیه خرچه میږي سو په دکړه 3 لک 80 هزار روپیه خرچه میرزا پکېږي او په دا ټورنمنټ باندې میرزا هیڅ قسم نه ټیکټ کای نه سره کای نه سره کای دغه د پرچ یعنی میرزا خال کر درې می او تماشای ډیر وي او دا خپل د گیمینه خوند وخلی.